السلام علیکم، زه یم انعام الله خان او تاسو ګورئ پښتو کمپیوټر اکیډمي ویورز. که تاسو تر اوسه پورې زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ، زموږ چینل سبسکرایب کړئ او بیا بیل آیکن باندې کلیک وکړئ چې تاسو ته زموږ ویډیو د کتو لپاره ټول نه مخکې راځي. بسم الله الرحمن الرحیم. نننی زموږ 16 نمبر کلاس ته 14 نمبر کلاس پرون په انسرټ کې موږ پکچر کړو، نن به راځو آنلاین پکچر. نو آنلاین پکچر مطلب دا دی چې موږ دې ته یو آنلاین پکچر د آنلاین پکچر نم د اپس.com نم یو پکچر انسرټ کولی شو. بیا دا موږ سره شیپ، نو دا موږ سره مختلف قسمه شیپ دي. په دې کې موږ یو شیپ چې د هغه انټرټ کول کم شیپ انټرټ کول غواړو نو هغه ورته انسرټ کولی شو. دا موږ سره د ریسنټلی یوز شیپ، دا موږ چې کوم ریسنټلی اوس کم شیپس چې هغه موږ استعمال کړي دي. بیا زموږ سره دي دا ریکټینګلز دي، لاینز دي زموږ سره، بیسک شیپ دي زموږ سره، بلیک ایرو مطلب ایجوکیشن کو ته زه پلس ایډ کول غواړم چې زه کوم یو شیپ ایډ کول غواړم نو ته زه ایډ کولی شم. بیا راځم شیپ ته انسرټ او شیپ ته نو په شیپ کې زما سره دي دا سټار اینډ بینر، زه ورته یو سټار ایډ کول غواړم. یو سټار مې ورته ایډ کو، په دې باندې تاسو دا ریډ یلو غونته کې ډاټې نه وړو کې تاسو دا کله دا ونه په د ماوس په کرسر باندې او وړو کې کوئ غټوئ نو تاسو څنګه ډیزاین ته اړولی شئ. بیا زموږ سره بل یو مینیو کولاو شي کله چې موږ یو شیپ انسرټ کړو، هغه په مینیو کولاو شي د ویو سره خواته فارمیټ، نو فارمیټ کې زموږ سره دي بیا ډرایوینګ ټولز دي زموږ سره، دې کې بیا موږ چینجز کولی شو. بیا زموږ سره د کلر چې موږ ته کم یو کلر اپلای کوو، زه ورته یلو اپلای کوم. بیا زموږ سره شیپ پیل چې دا کم یو کلر نو ریډ کلر ورته اپلای کوم. بیا د زموږ سره آوټلاین، نو چې آوټلاین مطلب زموږ سره د بارانۍ کومه کرښه دا دی څنګه وي نو زه ورته ریډ اپلای کوم چې زموږ سره ښکاري. هم ورته ریډ اپلای کړه، بیخي نور جوړ شو. بیا دی زموږ سره مور آوټلاین یا ویټ کې چې زموږ سره دا آوټلاین چې زموږ سره څومره پکار دی، دا چې پیړول غواړم نری کول غواړم، زه ورته اپلای کوم 3 فوټ. بیا دی زموږ سره شیپ افیکټ کې زموږ سره دی شیډو ریفلیکشن ګلو، او بیا د 3D نو 3D کې روټیشن ورته اپلای کوم. زه به ورته اپلای کوم په 3 روټیشن کې، دا مې ورته اپلای کوم. زما سره د انور چې دا یو سایډ ته کوږ شو د دې نو د زه دا ټکس کې افیکټ ورته اپلای کولی شم. که زما سره پړس کې ټکس په دې کې نو ټکس زموږ سره نشته. اوس به راځو موږ انسرټ په انسرټ کې بیا زموږ سره دی سمارټ چارټ، نو په سمارټ چارټ کې زموږ سره دي لیسټ، زموږ سره پروسس دی، هایرارچي او سایکل میټرکس، زموږ سره دا مختلف قسمه چې دي سمارټ آرټ دي. زه ورته سمارټ آرټ ایډ کول غواړم، زه ورته ور ایډ کوم پیرامډ کو ته یو آرټ ور ایډ کوم، دا ورته مور ایډ کو. بیا اوکې، نو په دې آرټ کې چې زه پکې ایډیټینګ هم کولی شم. زه به ټکس اولني کې به ولیکم پښتو، او بیا لاندې کې به ولیکم کمپیوټر، بیا لاندې اکیډمي. تاسو به وایئ دا څه په مخه د پښتو کمپیوټر اکیډمي لیکي، خو دا زموږ د چینل نوم دا زما ډېر زیات خوښ تر دې وجې نه زه په هر څه کې لیکم. بیا د انسرټ، نو انسرټ کې سمارټ آرټ دي، تاسو د سمارټ آرټ هم اوپن کولی شئ، ریلیشنشپ تاسو میټرکس سایکل تاسو کم یو سمارټ آرټ ضرورت نو تاسو دې نه ایډ کولی شئ. ورپسې پر د انسرټ کې بیا زموږ سره سکرین شاټ، نو سکرین شاټ چې موږ اوس ریسنټلی کوم سکرین شاټ اخیستی نو هغه به زموږ سره دلته کې دا پروت وي. بیا اوس موږ نوی سکرین شاټ الو، نو زه الم نوی سکرین شاټ زه به د هغې دپاره کولاو کوم چې زه کوم ځای نوی سکرین شاټ الم. ما دا چې دا په یو دغه کې په یوټیوب کې کولاو کړی دی، زه د دې سکرین شاټ اخیسته غواړم. نو زه به راشم بیا دا پیج به داسې په دې بیکګراونډ باندې کولاو کوم او را به شم انسرټ به کولاو کوم. بیا به راشم انسرټ کې سکرین شاټ کلیپ باندې کلیک کوم، نو زما سره کولاو کو هغه یوټیوب. دا باندې بیا زه دا کرسر چې راکړم زه څومره ځای نه سکرین شاټ الم، زه صرف سکرین شاټ الم، زما ضرورت تر دې ځای نه. نو زما سره چې دا سکرین شاټ یې واخیستو په دې ځای کې، بیا په دې ځای کې چینجز هم کولی شم. په دې سکرین شاټ کې د خپلې مرضۍ وړوکی کولی شم، سایز به کمولی شم، زیاتولی شم. ورپسې پر بیا په انسرټ کې زموږ سره سټور، نو سټور خو هم آنلاین دی چې زموږ سره اپس کې کوم پروګرام زموږ سره پکار وي موږ د سټور نه راغستی شو. زموږ سره د مای اپ سټور زموږ سره آنلاین دی. بیا زموږ سره ویکیپیډیا کې زموږ سره یو ټاپ موږ په ایم اس کې کار کوو، زموږ یو ټاپک ضرورت شو او هغه موږ آنلاین سرچ کول غواړو په ویکیپیډیا باندې، نو را به شي ویکیپیډیا به کلیک وکړو. نو بیا به زموږ سره دلته کې موږ کوم یو اپس چې کوم یو ټاپک چې دا موږ سرچ کول غواړو، زه ور کوم ورډ انسرټ، دا مې ورته انټر کو، لوډینګ به دی وکړي او د دې فایل مطابق چې څومره ویکیپیډیا باندې انفارمیشن پاتې ده ټول به راولي. نو انسرټ په اړه کې دا څومره معلومات دي په دې ویکیپیډیا باندې یې راواغستو. بیا زه اوپن کوم، نو دا ټکسټ چې دا زه خپل ډاکومنټ ته را کاپي کولی شم، کاپي
او دلته کې بیا چې زما کوم ځای کې ضرورت وي نو زه هلته کې پیسټ کولی شم په دې وړ کې چې زما په کوم ځای کې دغه ډاکومنټ ته ضرورت وي نو هلته کې زه پیسټ کولی شم دلته کې به راشم پیسټ هوم او بیا پیسټ نو هغه ټیکسټ چې زما دلته کې پیسټ شو بیا ورپسې زموږ سره په انسرټ کې دی انلاین ویډیو نو انلاین ویډیو سره یوټیوب نه یا بل یو ځینې ویډیو چې د هغه امیسوټ ایډ کول غواړم زما سره اوس په دې کې دلته کې زما سره دا مایکروسافټ ورډ شو په دې کې دا ټیکسټ شو او دې ته اوس سره دې مطابق یو ویډیو هم ایډ کول غواړم نو بیا انسرټ ته خو هغه چې کله تاسو سره نیټ نه وي تاسو په وډ باندې کتلی شئ او که نیټ نه وي بیا نشئ کتلی هسې هغه ویډیو آیکن به ښکارېږي خو تاسو به څه کتلی نه شئ نو انلاین ویډیو باندې زه کله کلیک وکړم نو ما سره به کولاو شي دا پیج زموږ سره د نیټ کې مسله ده دا ساري وي آر هیوینګ سم ټمپرری سرور ایشو دا نیټ صحیح کار نه کوي دې نه تاسو په یوټیوب باندې کوم ویډیو سرچ کولی شئ او هغه باندې لاندې بیا انسرټ ووایي نو هغه به امیسوټ ایډ شي نننی زموږ 14 نمبر کلاس و او سبا نه به انشاءالله بیا د انلاین ویډیو نه په هغه باندې کار کوو د الله په امان